آیا کله مو داسې فکر کړی چې کاش کې داسې یو همکار یا یو څوک راسره وی چې د ژوند هر مشکل مې ورته ویلی او ماته د حل لار لټولی؟ فکر وکړه دغه مشکل درته چټ جی پی ټي حلولی شي. خو دا چې څنګه ترې دغه شانته استفاده کولی شو یا څنګه د ځان تابع ګرځولی شو، د ده لپاره اړینه ده چې یو څه نقاط یا بعضې سټاپ یا سیټنګونه په نظر کې ونیسو. نو په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته وښیو چې دا چټ جی پی ټي اصلاً ده څه، څنګه ترې استفاده وکړو، څنګه هغه سیټنګونه جوړ کړو چې زموږ تابع وګرځي یا په آینده کې ترې هر رقم مشکل لپاره د حل لار غوښتنه کولی شو. دا به د چټ جی پی ټي نه خپله پوښتنه وکړو، ځکه کله چې سړی خپله ځان معرفي کړي نو پېژندل یې لږ ډېر اسان شي. چټ جی پی ټي نه به دا وپوښتو چې ته یې څوک او څنګه درنه استفاده وکړو. خو مخکې له دې چې دغه استفاده ترې کوو، تاسو ته به زه یو سټاپ یا یو سیټنګ وښیم چې زه مطمئن یم دا به تاسو ته مخکې هم چا نه ایښودلی او وروسته هم، ځکه که چېرته موږ دغه سیټنګ وکړو نو زموږ د چټ جي پي ټي هغه قابلیت یا ابیلیټي په یو په لسه ډېر شي. خو مخکې له دې چې دغه سیټاپ کوو دا باید په یاد ولرو چې چټ جي پي ټي دوه قسمه میموریانې لري، یو ته شارټ ټرم میموري وایي، بل ته لانګ ټرم میموري وایي. فکر وکړه لپټاپ دی، په لپټاپ کې یو ریم دی، یو پکې هارډ ډیسک دی. په ریم کې هغه شارټ ټرم کوم شیان چې مطلب ته خلاصې، وینډوز خلاصې، براوزر خلاصې، گیم خلاصې، هر څه چې دا په ریم کې کېږي. ولې په هارډ ډیسک کې ته خپل انځورونه ساتې، ویډیوګانې ساتې، فایلونه پکې ساتې، یا هغه ستا چې کومه مهمه ډاټا ده هغه پکې ته ساتې. نو راځئ چې اوس وګورو چې لانګ ټرم میموري کې باید څه شی وساتل شي او په شارټ ټرم میموري کې باید څه وشي. د لانګ ټرم میموري لپاره باید راشو سکرین ته. د چټ جي پي ټي لارې به زه درته وښیم. مثال دغه زما اکاونټ دی، دې اکاونټ ته به راشي، په دې سیټنګ به کلیک وکړي. په سیټنګ کې به جنرال او نوټیفیکیشن پرې د پرسنلایزیشن ته به راښکته شي. لاندې به راشي دغه ته اباوټ یو. په اباوټ یو کې به وګورې خپل نوم به ورکړي او بیا به خپله دنده ورکړي. اوس مثال ما ورته ولیکلي دي چې زه یو یوټیوبر یم، کانټینټ جوړوم او خپلو پښتنو ته مطلب د کانټینټ ټیکنالوژي او اے آی باره کې معلومات ورکوم چې څنګه ترې پیسې وګټو. بیا مې ورته بیا ورکړي دي چې مطلب زه جیم ته هم ځم، ورته مې لیکلي دي چې ایډیټینګ او ویډیو جوړول زما دندې دي. نو دغه شوه د چټ جي پي ټي لانګ ټرم میموري. کله چې ته دا معلومات ورکړې دا به همیشه په یاد لري. که ته سبا له مطلب یو ډاکټر یې او دا معلومات ته ورکړي چې زه د طب سټوډنټ یم، زما ډېرې پوښتنې به د طب باره کې، نو همیشه چې کله ته معلومات غواړې د چټ جي پي ټي ذهن به خلاصي، تا ته به معلومات ډایرکټ د هغه سورس یا د هغه ځای نه راخلي چې ستا په کار یا ستا په درد خوري. نو اولنی کار به د چټ جي پي ټي لپاره دا وکړي، ته کولی شې همدا ورته ولیکې چې دا ما لپاره ثبت کړه یا ریممبر. زه د اوس لیکم مثال خبره، ریممبر I have a short beard. ګوره ډېر سیلي خبره ده، خو ستاسې د معلوماتو په خاطر دا ورته څه ویم، هغه به ما ته ووایي چې صحیح شو، دا زما سره نوټ شو. ګوره ورته ګورې دلته updated save memory got it I will keep that in mind going forward. مطلب دا به زما په ذهن کې پاتې شي. اوس ته کولی شې هلته په لیکلو ولیکې، خو دلته چې ستا کوم معلومات یې ټول ورته لیکلی شي، ریممبر یا نوٹ، دا ځان سره وایي نوٹ که یا یې په یاد لره. ته ورته لیکلی شي چې ریممبر زما معلومات سټپ بای سټپ خوښېږي. ګوره ورته ریممبر I like the answer step by step. اوس به دا ما ته هم څه updated save memory understood I will respond step by step from now on. د نن وروسته به زه تا ته دغه شانته معلومات درکوم. دغه وه موږ سره لانګ ټرم میموري. اوس په شارټ ټرم میموري کې موږ یو بل پیج خلاصو، په ده کې مطلب هغه شیان پاتې کېږي کوم چې موږ هم دا اوس سره خبرې وکړلې. خو دا وینډو که تا بند کړه دا کیسه ختمه شوه. ښه دغه وه زموږ د لانګ ټرم میموري. اوس د لانګ ټرم میموري نه به وروسته راشي او دلته به اوس پوښتنه ترې وکړو چې ته یې څوک او څنګه درنه ښه استفاده وکړو. Who are you and how to use you effectively. اوس به ګوره چټ جي پي ټي د خپل ټول معلومات درکې. Who I am an assistant designed to work like a consultant, creator, researcher, editor, strategist and problem solver all in one. مطلب هر رقم مشکل چې دی وای دا درته زه حلولی شم. Your personal technical advisor, AI business partner, content development teammate, automation and optimization tool. How to use me effectively. دلته ګوره ټول معلومات ورکړي دي. مطلب ته غواړې د یو اے آی باره کې سکرپټ ولیکې، دا ورته مه لیکه چې write a script about AI. دا باید ورته ولیکې. دلته ته لیکلی I want a 3-minute YouTube script teaching beginners how to use AI to make money when I know your goal. صحیح ده، دغه پوښتنه ده. بیا ته هغه وایي when I know your goal I produce better more aligned result. د ده لپاره دلته ترې ما یو دوه پوښتنې وکړلې. دا مثال خبره یو دوه ویب کیمې دي، زه غواړم ځان لپاره یو ویب کیم واخلم، د ده فرق معلوموم. اوس دلته ګوره یو رقم معلومات یې ورکړي دي. صحیح ده. اوس همدا پوښتنه ترې زه بل ځای کې کوم. ګورم دغه پوښتنه ترې ما بېرته کړې دی
My goal is to start a YouTube channel where I focus on filming, talking. مطلب زما ګول دا دی چې غواړم د یوټیوب ویډیوګانې جوړې کړم. د هغه لپاره دغه دوه کیمرې دي، دا مې درته درکړي دي. ته د دواړو فرق وکړه چې زما لپاره کومه یوه په درته وي. ګوره فرق ته ګوره. اوله کې مې د صرف ویلي دي چې ما ته د دواړو فرق وکړه. اوس مې ته ویلي دي چې دا فرق یې ولې کې زه غواړم د یوټیوب چینل ویډیوګانې جوړې کړم، یوټیوب لپاره ویډیوګانې جوړې کړم. نو اوس ته د جواب ته وګورې څومره په ډیټیل سره ګورې دانه په دانه درته هر څه تشریح کړي دي. صحیح ده؟ او دې ته وګوره دې ځای کې تا ته وایي چې مطلب رایټ ا سکرپټ اباوټ اے آی. دا ګوره دا څومره ساده دی او چېرته ورته ولیکې چې مطلب 3 منټه ویډیو مې ضرورت دی او په د باره کې باید وي. مطلب هغه خلک چې تازه یوټیوب یا فیسبوک ته راځي. give me context. ګوره هلته تاسو ما په سیټینګ کې وښوده په لانګ ټرم میموري کې. دا ګوره ما ته وایي since you create مطلب ته چې د ټیکنالوژي او اے آی باره کې پښتنو لپاره معلومات ورکړې، ما ته دغه شانته معلومات راکوئ. use me as a collaborator not a tool. مطلب د یو ټول یا د یو څنګه درته وایم د یو نانځکې غوندې مه استعمالوه، په حیث د یو آلې ځان لپاره استعمال کړه. You can ask improve this idea. که کله د یو آیډیا نه خوښېږي، یو نظر دې نه خوښېږي، ورته ووایه چې ما ته لږ نوره رڼا پرې راته واچوه. ask me to think. مطلب کله چې ته د څه باره کې معلومات غواړې، مثال ورته ته د ډاکټرۍ باره کې معلومات غواړې، پوښتنه ورته ولیکه act as a doctor, act as an engineer, act as a teacher, act as a businessman. کنه هر څه باره کې act as a editor, act as a specialist. ته باید ورته دا په اول سر کې ولیکې. use me to edit and transform your work. اوس که ته مطلب یو تمنیل جوړې او ستا خوښ رانشي، ورته ولیکه make this more engaging. یا یو ډسکرپشن یې درکړی، ورته ولیکه غټ یې ورته ولیکه make this shorter, rewrite in simpler English. مطلب که کله معلومات عمیقي یا پرې نه پوهېږي، ورته ووایه چې په ساده ژبه یې راته ولیکه. ask me for tool, resources, step by step workflow. صحیح ده؟ let me remember what matters. ګوره لانګ ټرم میموري ته چې ما وختي هغه خپله میموري وښوده چې ما پکې څه لیکلي دي. ګوره هغه لپاره ولیکه مثال خبره I already remember. ګوره ما ورته چې څه ویلي ټول په یاد دي. ګوره I create technology plus I teaching content. You prefer language format English first, Pashto second. Your content style, your beard. If you ask for character image. If you want, I can prepare a short 5-minute script. مطلب د دې لپاره درته 15 منټه سکرپټ هم جوړولی شي. نو دا و موږ سره چټ جی پی ټي په خپله درته ځان هم معرفي کړه او درته یې وښودله چې زه څوک یم او ما نه باید په کوم لیول استفاده وشي. نو دغه و موږ سره د ماسټر کلاس اولنی ویډیو. که تاسې غواړئ چې په ده باره کې درته نورې ویډیوګانې هم جوړې کړو، نو موږ به کوشش وکړو چې سټپ بای سټپ مثلا زموږ راتلونکې ویډیوګانې به څنګه پرامپټ جوړ کړو. ځان لپاره پرامپټونه نه وي، تاسې به لیدلي خلک یو ځای کې سوال کوي، بل ځای کې سوال کوي چې دا پرامپټ راولېږه، هغه پرامپټ راولېږه. ته کولی شې هر قسم پرامپټ په همده جوړ کې ځان ته پرې کار وکړي. نو به درته په اوله ویډیو کې به زه کوشش وکړم چې درته وښیم چې څنګه پرامپټونه جوړ کړو، په دویمه کې به درته وښیم چې څنګه پرې تمنیل جوړ کړو، په دریمه کې به درته وښیم چې څنګه یې د یو استاد په حیث استفاده وکړو یا د یو ټرانسلیټر په حیث استفاده وکړو. نو کومې ویډیو خوښه شوې مخکې له ملګرو سره شریک کړئ. که کومه غوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې وکړئ. تر بیا لیدو پورې زه ترې اجازه غواړم. د الله په امان.